اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ډیر مهرباني لطیف جان لالا چې تاسو راغلي جی تاسو خبر وکړه چې موجوده وخت کې کوم حالات روان دي تبنګه په دغه سره او یا د بل ته حالات په دغه سره نو اول خو د ملک حالات چې کوم دي نو زما په خیال سره چې ډیر خطرناک طرف ته روان دي زما په حساب سره اوس کارونه د الله دي په دې کې موږ څه نشو ویلی ځکه چې دهشتګردي چې کومه ده دا اوس ورو ورو سیوا کیږي حالات پار ځای کې خرابیږي نو اوس نه پوهیږو چې دا د مهنګیا وجه ده او یا نور داسې څه دغه دي په هغې به مطلب دار چې هغه خلک پوهیږي چې زیات تجربه لري او په هغې موږ بحث هم نه کوو نن سبا حالات ټیک نه دي دویم نمبر د مهنګیا خبره تاسو وکړله نو مهنګیي بهیي داسې خبره ده چې دې ته خدای شته لکه زه بعضې چینل والا راشي او ما نه تپوس کوي وایي دا مهنګیي ده او که څه دویم دې ته ما ته راځ پاس نشته چې زه ووایم څه مهنګۍ دې ته پیمان کې ویلی شم زه داسې بل څه حساب کتاب را سره عمران خان چې کله تلو او ډېر خراب حکومت یې و دا خلک ته ټول خفه وو که نه وو 150 روپۍ لیټر تیر و اوس هغه کم ځای ته لاړل زما په خیال سره چې 250 ته لاړل او لا مزید و چې نور هم زیاتېږي خدای یقین وکړه چې د کلي نه راتلم راځم نو زما اوس چې کم دی نو 1200 روپۍ صرف د دوکانه پورې د پټرولو خرچه ده پته نه دي نورو خلکو به څه حساب وي حالات ډېر زیات خراب دي الله دې به موږ رحم وکړي که حالات په داسې طریقه وچلېدل دا کم چې روان دي نو زه اندازه کوم چې دوه څلورو میاشتو کې بیا به هر سړي سره ټوپکي او هر سړی به مطلب دار په یو داسې لار روان دي چې افغانستان چې ورته وایي ځکه چې حکومت به ختم شي حکومت خو ګوره هله وي که نه چې په سر د څوک لاس راکاږي چې په سر د څوک لاس نه راکاږي نو حکومت نشته بیا خو هر سړی مطلب ځان له باچا دی چې څوک څه کوي یا به کوي رجي داسې خبره ده دا خو خدای شته لکه زه هر وخت سوال کوم د الله تعالی نه چې الله تعالی دې به موږ رحم وکړي او داسې یو لیډر دې موږ راکړي او داسې راکړی هم تاسو چې څنګه لومړی خبره وکړله چې بهیي لکه څنګه چې د عمران حکومت او هغه لاول په یو کمزوري حالات سره روان دا په کمزوري حالات سره ځکه روان چې دا کم خلک چې اوس نن سبا په موږ مسلط دي دا خلک ډېر زیات تجربه کار دي کله چې دوی د دې ملک نه مطلب دا چوټي کېدل او تښتېدل نو په دغه وخت کې دوی دا ملک داسې تاله ترغه پرېښودل زه پته وه چې عمران خان له حکومت راځي ځکه دې خلکو ته پته وي هر څه روان کړه بیا راغی څه ورته کرونا پکې راغله چې کرونا راغله د کرونا حالات بیا نور هم خراب کړل عمران خان خپله تنخواه چې کومه ده یا د وزیرانو تنخواه چې کومه ده په هغوی هم لږ لاس یخ چې دا مل چلول غواړي مخکې نو د هغه سره چې څومره ټیم وو هغوی هم ورسره ښه ګزاره کړې ده او داسې زموږ چې کومه اداره ده فوجي اداره ده هغوی ته هم دا ویلو چې موږ سره ګزاره کړې هغوی هم ورسره کړې وه نو ښه هغه ملک روان کړی وو خو په دې اخره کې په دې درې نیم کاله پس چې کله د رژیم چینج کېدو نو په دې دوران کې ملک ډېر ښکلی طریقې طرف ته روان وو هغه ډېر په طریقه روان کړو پړوی پړوی دا ملک هغه دوکه نه کوله هغه دا ملک صحیح لارې ته سیده کوو چې یار په داسې لار روان شي چې را روان چې څومره نسلونه دي دوی ته څه خیر او څه پیدا میلاو شي موږ هغه وایي چې زما وخت دومره یا به یا به نه وي که زه اویو کالو سړی یم را روان وخت چې کوم خلک دي چې راضي دي دنیا ته چې هغوی لږ په سکون کړی چې تاسو وګورئ په ټوله دنیا کې په ټوله دنیا کې چې څومره عالمي دنیا ده په دې کې زموږ پاکستان لاندې دی تاسو وګورئ د ټولې دنیا نه زموږ پیسه لاندې ده بنګله دېش زموږ نه وروسته جدا شوی تاسو هغې حالات ته وګورئ انډیا زموږ سره یو ځای جدا شوی تاسو د هغې هلته اوس زه به تاسو یو ډالر بنو د ریال حساب ورته وکړم ریال زموږ لکه خلکو کې دغه دی که نه زیات دغه دی په پاکستان دا په انډیا کې اوس زما خیال دی چې په 20 روپیه باندې دی او دلته به څو دی په 75 په 73 په 74 روپیه باندې دی په دغه باندې ستانه په 73 باندې خرڅوي په 75 باندې لکه پتا واپس دې ته سوچ وکړه چې زمونږ حکومت زمونږ ملک څومره لاندې تللی زمونږ سره بنګله دېش وو بنګله دېش زمونږ نه ځاله شو هغوی خوشحاله دي اوسه د هغوی چې زما په خیال سره اوس نه 25 ریال دی ډالر خو مطلب دا چې زمونږ لاړو دغه ته 250 ته لاړو ډالر هلته لاندې دی دا خو هر څه د ګور د ریال سره او د ډالر سره دوی یو بس ربط دی زمونږ پیسہ ډېره لاندې غورځېدلې زموږ په پیسہ باندې اوس هم نه کیږي کم ګاډی چې مخکې په 3 لک روپۍ کېدو هغه اوس په 16 لک روپۍ بند کیږي دا کله نه دا د نن نه کال یو نیم دوه کاله مخکې خبره کوم لکه چې کم ګاډی مخکې موږ کال مخکې اخیستو په 8 لک روپۍ باندې هغه اوس په 16 لک دی نیم بنې ولاړو که نه ځمکې ته ما زه خو د دې حالاتو نه چې ګوره زمونږ ملک طبیعت طرف ته روان دی زه د خپلو حکمرانانو ته څومره چې دا خلک ما ګوري او څومره خلک لکه دا غواړي چې یاره دا سړی څه وایي نو زما خبره دې واوري په موږ دې لکه رحم وکړي زموږ د حکمران چې څوک دي داسې سړی راولئ دې ملک ته او داسې راغلی مو
او که پرس کو سوک دا حکومتونه بدلی را بدلین ته هغوی طرف ته اشاره کوم چې بهی په موږ باندې رحم وکړي ځکه چې موږ ډېر لاندې طرف روان دی یوازې ګوره په دې ملک کې موږ نه بې عزته کیږو یوازې په دې ملک کې موږ مطلب دا چې تباہ کار کیږو نه دې کې را سره تاسو هم شامل دي هر څوک چې موږ یوازې نه دي یوازې پاکستان نه یم زمونږ هر اداره پاکستانی ده زمونږ هر یو لیډر پاکستانی ده پکار دا دي چې په دې ملک رحم وکړي نو هله به دې ملک ترقی او عزت راشي یاره جی زه دا خبره کوم پاکستان تحریک انصاف چې کوم دی هغه بل ورځ زمونږ قائد عمران خان چې کوم بیان ورکړی و چې یاره دا پرس کو حالات داسې روان دي نو موږ به دوی ته دا جیلونه ډکوو او دا کې به زما په ایمانداری زه دا خبره کوم چې کله ما هغه واپس اعلان وکړو د دې خبرې نو زما خو به انشاءالله ایجنډا دا چې کوم طریقه کار هغه ښودو نو زه دې پکې یک نمبر یم چې روان یم نو خبرې دې وجه دا ده چې بھائی موږ ته تکلیف دی تھوڑو په چکر کیو د دریزه په تلاش کیو دا کوم چکر راته شروع شوی دی یاره چې دا قسم دې نه هغه مرګ کړي هر څه چې موږ وایو چې بھائی موږ ته داسې نظام راکړي د خدای ظالمانو چې موږ مخکې دا بچي وساتو دا بچي زموږ پاغې لاړ شي تعلیمونه د خلکو ختم شو د دې حالاتو په وجه باندې سار چې راوځو په دې پمپ کې پیټرول شته په هغه بل کې نشته په هغه بل کې شته په هغه بل کې نشته د سی جی خو زما خیال چې میاشت ورکه خوشه بنده وه د وړو او د چینی او د دې خبرو خو پیمان کې تپوس هم کولی شي وړو ګوره چې عمران خان حکومت پرېښودو نو هغه هغه دغه یادوم پیکټ ته زما په خیال سره نیم کیلو دی هغه څه په 200 خوشه کې اوس هغه نن ما راوړل دغه ته په 500 روپیه باندې دی نو د نیمې نه زیات کړي دي کنه ګوره خلک په دې حالات دادي چې زه به برداشت کوم بل به برداشت کوم دا ځینې خلک په ایمان کې برداشت کولی شي مهرباني وکړي زما دغه کوم لیډران ګوري کوم پوهان خلک ګوري نو په دې ملک لږ رحم وکړي ګراني د حد اوښتې ده په ایمان کې څوک هم برداشت کولی شي هر سړی مطلب دار چې د برداشت خبره وتې ده نو په دې ملک باندې رحم کول غواړي یاره جی الیکشن خو لازمي پکار دی الیکشن ځکه لازمي پکار دی که الیکشن ونه شو دا کم شي چې دوی نگران حکومت جوړ کړی دی دا خو نه په ووټ راغلی دی نه د عمل دپاره څه پیدا کوي بیا هغه تالان دی تالان به وکړي نو په دې ملک نور تبعی راځي نو موږ دا گزارش کوو دا یو سوال کوو چې بھائی دا شیز مطلب دا دی ووټ لازمي وکړي ووټ چې ګوره د ووټ خدا چې خپله رایه ده چې څوک خوښوي هغه ته به ځي کنه دا چې غوره ده کنه چې چا خوښ کړو یو شیزو نو هغه ته به مطلب چې ووټ به هغه ته ځي چې چا نه خوښ کړی نو ووټ خو چاته ځي نه دوی دې مهرباني وکړي ووټ دې وکړي چې دوی ښه خلک دی دوی به خلک ووټ ورکوي چې عمران خان کسان ودرول او بله خبر داسې ده چې زمونږ کم چې د پی ټی آی قیادت دی زه هغوی ته او کم چې مرګري ټکټونه تقسیموي او کم چې دا کوي زه هغوی ته هم دا وایم چې بھائی داسې سړي له ټکټ ورکوي داسې سړي له ټکټ ورکوي چې هغه سړی د هغه ټکټ لایق وي او هغه سړی د قوم د خدمت لایق وي زمونږ په دې تیر وخت کې چې کم حل شوی دی زمونږ په علاقه باندې نو بھائی موږ ته کار ګورې مطلب د ټیک نه دی زه به تا ته وښیم که هغه د ایم این ای طرف نه دی او که هغه د ایم پی آی طرف ایم پی آی خو دغه طرف ته زما خیال چې راغلی نه دی او ایم این ای صاحب الحمدللہ سو لږ روډونه موډونه سا خوا دی خو لږ سر سر تکه پکه شوي کوم څوک چې ټکټونه ورکوي یا کہ عمران خان ډایرکټ ورکوي که هغه دلته په دې صبح کې څوک قیادت یا هغه ورکوي نو موږ له داسې کس په کار دی چې د علاقې ته کار وشي او د علاقې سره شانه بشانه لاړ شي زمونږ خو به یو خبره وي چې پی ټی آی بیټ د چا سره وو چا له ټکټ ورکو موږ د هغه سره وو دا سړی در راولي چې هغه کم سے کم په دې خپل قوم کې دن مطلب چلی دی شي چې نشي چلی دی نو لکه اوس ملک صاحب چې وو نو هغه موږ له سریلیپ نه دی راکړی لکه تب زه به تا ته ووایم چې په څلور کاله کې یو قاشوغه سیمټ زموږ په ویلج کونسل کې نه دي دغه دا ویلج کې نه دي دغه کړی وی سي کې کنه کم سے کم 3,000-5,000 آبادی ده په کارو چې دغه ته کار کړی وی نو ته ووایا چې د یو اتانیس کار یو سړی ستا په علاقه کې ونه کړي او نه تا ته سر ریلیف در کې داغې به سکے که چېرې هغه شان چلو شو چې کم دا درې څلور کاله مخکې شوی دی زمونږ سره نو یاره جی دا شی موږ ته نامنظور هم دی ګورې موږ لکه ګوره ہاں او کم چاله چې ټکټ ورکوي نو هغه دې بیا زمونږ سره رابطې وکړي ځکه چې موږ په هغه هغه په لیول پوه شو د هغه په حساب کتاب پوه شو او څوک چې ټکټونه ورکوي په کارداري چې زمونږ رایې والي